دې کې شک نشته چې 1993 کال د ملکي افغانانو لپاره یو ډیر زیات بدمرغه کال و چې په دې ترڅ کې موږ زیاتره مرګ ژوبله او قربانیان زموږ عادي بې دفاع وګړو ته اوښتې ده. البته تاسو پوهیږئ چې وسلوال مخالفین زیاتره بریدونه په ګڼ میشتو سیمو، ښارونو او د عامو خلکو د کاروبار په سیمو کې ترسره کړي دي چې په پایله کې اکثره قربانیان زموږ بې دفاع ښاریانو، ښځو، ماشومانو او لویانو ته رسېدلي دي چې تر ډېره بریده دا ریپورټ موږ تاییدوو او موږ هیله دا ده چې جنګ او جګړه ییز سیاست باید د خلکو بې دفاع خلکو د استوګنو، کاروبار د ځایونو، د تعلیمي مراکزو څخه لرې وي. او زموږ له اړخه موږ تېر هم ډاډ ورکړی ده او بیا هم ټینګار په دې کوو چې موږ په جنګ او په جګړې باور نه لرو. 959 هغه کسان دي چې ټپیان شوي دي او 290 کسان خپل ځانونه لاس ورکړي دي او شهیدان شوي دي د جریان په جنګ. متاسفانه کله چې موږ دا آمار د 92 کال سره مقایسه وکړو چې دا تقریبا 15% زیاتوالی راښایي. مخالفین مسلح پورې مربوط ده او په عین زمان کې فکر کوم چې لاملونه مختلف شاید به یو دا ده چې مثلا جنګونه اوس روان ده په هلمند ولایت کې جنګونه ځکه زیات شوي دي او دوم موضوع شاید دا به چې زموږ امنیتي ځواکونه یعنې هغه روزنه چې دوی ضرورت لري چې ترلاسه کړي متاسفانه دوی دا روزنیز پروګرامونه نه ترلاسه کړي. هغه چې ترلاسه هم کړي فکر کوم ډېر مؤثر نه ده. او په عین زمان کې موټر بم دوی راوړي په یوه مسکوني ساحه کې انفجار ورکوي. دا د دې لپاره چې یو چا په نښه کې دوی راځي اکثرا زیان دا مالي زیانونه موږ هغه کوو برابر وکړو او په عین زمان کې مالي ځاني زیانونه ځکه ډېر خلکو ته رسېږي. دا لاملونه دي چې باعث دې کېږي چې ملکي تلفات زیات